چې سمځي بیا به سمځي زمانې سره چې سمځي بیا به سمځي او په خواهش پسې چې کمځي بیا به سمځي پردو زما تاریخ لستلې نږدې نشي راتلې پردو زما تاریخ لستلې نږدې نشي راتلې دا زه چې مرمه نو د خپل سړي د لاسه مرمه پټ په پټه یار راشه یو شپه د خار راشه د دې غرونو خاموشۍ ته د سپوږمۍ په لاره راشه شعر دی چې د فکرونو اندېښنه کې څومره زور دی په جنون او په جذبه کې څومره زور دی او دا تپوس د چا بوډا سړي نه وکړه د وختونو تنسته کې څومره زور دی ما ته مې زما د مور پښتو قرض راپورې دی ما ته مې زما د مور پښتو قرض راپورې دی سر چې مې لاشتا د پښتنو قرض راپورې دی ته چې پورې دروازه کړې په ماښام کې ته چې پورې دروازه کړې په ماښام کې خپل مین پور لمبه کړې په ماښام کې آغاز د محبت کوو انجام سره بګورو آغاز د محبت کوو انجام سره بګورو الزام کوم په سر راځي الزام سره بګورو منم چې دا یوه ګناه به مې اوله نه وه خو چېرته کوي بیا ما داسې ګناه بله نه وه نور می دغ یریمانی او ارزمندو گنا زبل تن گورمتا میں خود پسندو گنا ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم که ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم که نه او تاو چې له احساس د غنو شپول کم نو درځم که نه رنګونه د دنیا خو د شمیرلو نه بهر دي نه هر یې ټول ماړه دي خو ماړه یې ټول نه هر دي چې پراته وو نو پراته اوس هم پراته دي چې پراته وو نو پراته اوس هم پراته دي خپل منزل ته شوردن ګړندي خلک خوږو وږمو به فضا په سر راواخیستله پر مشکین بو پریشان زلفو د لمبې پرېوتې چې سمځي بیا به سمځي زمانې سره چې سمځي بیا به سمځي او په خواهش پسې چې کمځي بیا به سمځي او په طاقت کې د پیسو ځي بیا به روزي په طاقت کې د پیسو ځي بیا به روزي په طاقت کې د قلم ځي بیا به سمځي په طاقت کې د پیسو ځي بیا به روزي په طاقت کې د قلم ځي بیا به سمځي او شوي ولس نه که په ډډه شوي په بډه شوي ولس نه که په ډډه شوي په بډه چې د خوار ولس په غم ځي بیا به سمځي او د انسان حق چې ادا شو خدای رضا شو د انسان حق چې ادا شو خدای رضا شو بیا که حج له په ټمټم ځي بیا به سمځي د انسان حق چې ادا شو خدای رضا شو بیا که حج له په ټمټم ځي بیا به سمځي او په دیدن کې که نخرې کړې خپې به پرې کړې په دیدن کې که نخرې کړې خپې به پرې کړې چې دیدن له سترګې نمځي بیا به سمځي او د انور د خولې بیان دی ښه عیان دی د انور د خولې بیان دی ښه عیان دی هر یو غم له چې په زغم ځي بیا به سمځي مننه هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور خو پېښور دی که نه د دې شعرونو خالق فضل سبحانه بد صاحب
ما ته مې زما د مور پښتو قرض راپورې دی ما ته مې زما د مور پښتو قرض راپورې دی سر چې مې لاشتا د پښتنو قرض راپورې دی او څنګ په پښتني غرور شمله په سر کږه کما څنګ په پښتني غرور شمله په سر کږه کما ما ته د وطن د لوپټو قرض راپورې دی او زه د پښتونخوا په پښتنه مینه ژوندی یم ما ته د دې لارو او کوڅو قرض راپورې دی خپل زړه چې د نوي یاره مه راځه تش زما د زړه دپاره مه راځه زه به ستا د کور په لار نه درځم ته زما د زړه په لاره مه راځه زړه خو لیونی وي د چا نه مني یو جانان مني او دنیا نه مني ته مې زړه ته ووایه چې صبر شي ستا خبره مني زما نه مني څوک په سوالي جام پسې منډې وهي چا پسې خپله میکدې ګرځي څوک په سوالي جام پسې منډې وهي چا پسې خپله میکدې ګرځي څوک په کیمره پسې خپل مخ ګرځوي د چا په مخ پسې کیمرې ګرځي ستا په شان جانانه لیونی دي لیونی کړم ستا په شان جانانه لیونی دي لیونی کړم سترګې دې د شنو بنګو پیالې دې لیونی کړم او ستا د مینې ښکلي لیونتوب ته یې پرې نه ښودم نورې مجبورې او بېوسۍ دي لیونی کړم او زه ساده باده شډل بډل او کلیوال سړی زه ساده باده شډل بډل او کلیوال سړی خار دی پېښور دی ښاپېرې دې لیونی کړم تا د خپل خال د ځان سره وړی دی ما له د داغ د زړه په سر پرېښودو تا پکې کم خوا لمبې بلې نه کړې خو ما مې کله پېښور پرېښودو د رنګونو ښار کې ګرځم غنمرنګ یار مې یادېږي سب لا ښکلي پکې دي زړه په هېڅ چا نه خوږېږي دا پښتون نظر عبده پښتانه رنګونه غواړي که دوبۍ ډېره ښایسته شي پېښور ته نه رسېږي منم ښایسته ښایسته ښارونه شته دی خو دې په ټولو باندې بر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور دی که څنګه چې ښار داسې یو نوم ښکلی دی په سړي لګي د جانان په شان دی دلته بوډا ښکلی ماشوم ښکلی دی پېغلې ننګ لري د ځوان په شان دی د ملکڼ په شانتې دنګې غړی د هر زلمي زړه یې خیبر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور دی که نه لکه سړی ګلونه ډېر وویني خو د دلبر تنده پې نه ماتېږي داسې که څوک ښارونه ډېر وویني د پېښور تنده پې نه ماتېږي هر یو سحر یې د ګلونو سحر خو مازدیګر یې مازدیګر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور چې پښتني سینګارېدو غواړي د پېښور نه کمیستور غواړي د خپل جانان نه چې تحفو غواړي د ښار ګلونه درې څلور غواړي چې ښاپېرو له هم ښایست زیاتوي د حسن داسې جادوګر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور دی که نه زما نه چرې هېرېدلی نه شي هم دی زما هم د جانان پېښور پردي ښارونه مې خوړلی نه شي کور دی زمونږ د ارمان پېښور که د لوګو او که د شور نه ډک دی خو زمونږ زړه زمونږ ځیګر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور د پښتنو د ثقافت نښه ده د بدو سترګو په امان دي وي تل زمونږ د ننګ او د غیرت نښه ده د دې نه لا آباد ودان دي وي تل چې د سایل په بدو نه دي پېرزو خو د عابد د زړګي سر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور چې د جبر د رواج سره په جنگ دی چې د جبر د رواج سره په جنگ دی ستا بنده ستا په دې ویړه دنیا تنګ دی ستا د مینې په دنیا کې اصیل ورک دی هر بخیل یې د علم د غره نه دنګ دی پروفیسر ډاکټر اسلم تاثیر افریدي صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي خپل کلام را سره شریک کړي اسلم تاثیر افریدي صاحب غزل څه داسې ته چې پورې دروازه کړې په ماښام کې ته چې پورې دروازه کړې په ماښام کې خپل مین پور لمبه کړې په ماښام کې ډېره جي مننه وسویلي لکه لوګي اسمان ته خیږي اسویلي لکه لوګي اسمان ته خیږي په تنور زړونه ایره کړې په ماښام کې او د شفق سرخي له شرمه راغونډېږي د شفق سرخي له شرمه راغونډېږي
ته چې شونډه ورته سره کړې په ماښام کې مننه جي مسافره وطن ډېر درته یادېږي مسافره وطن ډېر درته یادېږي چې د اوښکې راچپه کړې په ماښام کې او خدای لپاره چې د کوره بهر مزه خدای لپاره چې د کوره بهر مزه ځان ته جوړه بلانجه کړې په ماښام کې او د پیریانو ډومبکي چرته غږیږي عشقي صاحب د پیریانو ډومبکي چرته غږیږي او ته چې جوړه تماشا کړې په ماښام کې مننه جي و مور دې کار شي په تنور کې ډوډۍ سیزي مور دې کار شي په تنور کې ډوډۍ سیزي چې شورو د عشق کیسه کړې په ماښام کې مننه جي برند سترګې خورې زلفې راښکاره شي برند سترګې خورې زلفې راښکاره شي و لیوني په غم اخته کړې په ماښام کې ستا د سترګو له خماره مې توبه شه صاحب ستا د سترګو له خماره مې توبه شه او د میخوار ما ته توبه کړې په ماښام کې او ما چې ووینې کچه شي نه پوهېږم ما چې ووینې کچه شي نه پوهېږم او هیڅ به هیڅ مې کچه کړې په ماښام کې او مقصده چې کاظم صاحب وی زم کور ته خو بس لږه یریږم وی زم کور ته خو بس لږه یریږم خپل تاثیر کرا سره کړې په ماښام کې مننه جی خوشحاله اوسئ اعوذ بالله العظیم السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم آغاز د محبت کوو انجام سره بګورو آغاز د محبت کوو انجام سره بګورو الزام کوم پسر راځي الزام سره بګورو آغاز د محبت کوو انجام سره بګورو الزام کوم پسر راځي الزام سره بګورو اور راځه چې موږ د مینې ابتدا وکړو اظهارا د ګل د نفرتونو د پیغام سره بګورو غزل دی مطلب دی چې د قتل شوي هر ارمان په تماشا ودرېدم د قتل شوي هر ارمان په تماشا ودرېدم خار ته چې راشم د قتل شوي هر ارمان په تماشا ودرېږم خار ته چې راشم د ځان په تماشا ودرېږم د قتل شوي هر ارمان په تماشا ودرېږم خار ته چې راشم د ځان په تماشا ودرېږم او ته مې جانانه د بدن خواره زخمونه شماره ته مې جانانه د بدن خواره زخمونه شماره زه به د خپل سیر ګریوان په تماشا ودرېږم ته مې جانانه د بدن خواره زخمونه شماره زه به د خپل سیر ګریوان په تماشا ودرېږم او زما د سترګو نه پناه شو خو هېرېږي مې نه قدم چې ږدمه د جانان په تماشا ودرېږم او شعر دی چې د چم د اور وجلو فکر مې د خیاله وځي د چم د اور وجلو فکر مې د خیاله وځي د خان حجره کې د باران په تماشا ودرېږم د چم د اور وجلو فکر مې د خیاله وځي د خان حجره کې د باران په تماشا ودرېږم او محبتونو ته آزار زما د خولې نه وځي محبتونو ته آزار زما د خولې نه وځي ستا نفرتونو ته حیران په تماشا ودرېږم منن دې د خپل تندینه چې خولې هم اوچولې نشي د خپل تندینه چې خولې هم اوچولې نشي چې په خندا شي د دهقان په تماشا ودرېږم او د سمندر په غاړه ته ځان له ماڼۍ جوړوه د سمندر په غاړه ته ځان له ماڼۍ جوړوه زه به ستا خوا کې د طوفان په تماشا ودرېږم او هغه چې کلي کې اقرار زما د مینې کوي تاثیر صاحب هغه چې کلي کې اقرار زما د مینې کوي زه د خپل ځانه بدګمان په تماشا ودرېږم او مقتره چې اظهاره ځمکه چې په ما باندې راتنګ شینو
اظهار زمکه چې په ما باندې راتنګ شي نو سلګې شم د اسمان په تماشا ودرېږم. ډېره مننه. موږ نه د کم اتل د کم د استادانو د استاد او د کامی اتل په نوم باندې چې کم سازمان جوړ دی، کم تنظیم په هغې کې چې مشاعرې ته موږ ناست یو نو ما ته دوه درې خبرې یادېږي. یو خو دا دی چې دا د هغه اتل یو قسم د هغه کرامت دی چې پښتانه شاعرانو دیوانې راغونډ کړي دي او د قام او د ولس غم جاړي. دویم دا چې دغه اصیل تبر چې دی سړی چې دې ته ګوري چې یو ماشوم ډېر عمقله ماشوم دی او هغه په جیل کې ناست دی او نه توبه وباسي او نه معافي غواړي او نه ضمانت کوي او سړی حیران شي چې دوره ماشوم دوره عمقله ماشوم بیا هم دغه ماشوم چې دی ولاړ دی او د دغه ټبر دا خبر راځي چې د دغه کور یو میرمن ته خلک وایي چې ته دا کور پرېږده، شاهي باغ پرېږده، دلته نه ځه، هېڅوک نشته دلته. او هغه ورته وایي چې نه، زه د خان په کور باندې دا غږ دا اواز نه کول غواړم چې خلک دا ووایي چې د خان په کور باندې د میرات اواز وشي. نو نن موږ د هغه اتل د استادانو د استاد د هغه خپل روحاني مشر د هغه په حواله باندې راغونډ یو. زه تاسو ته صرف زه خو شاعر نه یم خو مشاعرې له راغلی یم نو زه تاسو سره څو شعرونه شریکوم او بیا ځم ځکه چې وخت لنډ دی. شعر دی چې د فکرونو اندېښنه کې څومره زور دی، په جنون او په جذبه کې څومره زور دی او دا تپوس د چا بوډا سړي نه وکړه د وختونو تنسته کې څومره زور دی او یو هوښیار راته په غوږ کې داسې ووایي په خوږه پسته لهجه کې څومره زور دی او د وختونو ګزارونه دي او دا ده د پښتون نره سینه کې څومره زور دی او د میوند میدان ګواه د دې خبرې د پښتو یوه ټپه کې څومره زور دی او زما عقل او خیره دې لو لپکه ستا د حسن په جلوه کې څومره زور دی په خندا دې راته ووایې کور ته راشه ستا د خولې د غرازه کې څومره زور دی او ستا امین نه سپینې ګیرې هېره نه کړه د وصال په هغه شپه کې څومره زور دی. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. احساس مرمه ډېر به مې نه زورې کمزوری یم، احساس مرمه د هر پښتون د جنازې د کټ د پاسه مرمه پردو زما تاریخ لوستلی نږدې نشي راتلی، پردو زما تاریخ لوستلی نږدې نشي راتلی دا زه چې مرمه نو د خپل سړي د لاسه مرمه. محترم عزیز مانیروال صاحب ته بلنه ورکوم چې مایک ته تشریف راوړي او تاسو ته خپل کلام واوروي. عزیز مانیروال صاحب. د دې حجرې د عبدالرشید خان خدایي خدمتګار او د دې ټولنې نیاز ادبي سنګر د ټولو ملګرو د زړه نه مننه کوم چې موږ دې دومره ښایسته پروګرام ته موږ له بلنه راکړه. اوس دوه شعرونه چې پټ په پټه یاره راشه یوه شپه د ښاره راشه، پټ په پټه یاره راشه یوه شپه د ښاره راشه د دې غرونو خاموشۍ ته د سپوږمۍ په لاره راشه. او یو دوه شعرونه نو چې دا ماښام چې مازدیګر ته غاړه وځي، دا ماښام چې مازدیګر ته غاړه وځي ستا یادونه مې ځیګر ته غاړه وځي. سپوږمۍ د رڼا راز راته معلوم شو، د سپوږمۍ د رڼا راز راته معلوم شو دا هم پټ په پټه نور ته غاړه وځي. غنمرنګه یاره ستا د زړه دپاره عزیز تاسو ټول ټبر ته غاړه وځي. د غزل څو شعرونه چې ستا د خبرو کې انداز ښکلی دی، ستا د خبرو چې انداز ښکلی دی، زما د مینې دا جواز ښکلی دی. یا د ښار ښکلیا راځه غرونو ته، یا د ښار ښکلیا راځه غرونو ته، د سترګو جنګ له دا محاذ ښکلی دی.
یا د ښار ښکلي یا راځه غرونو ته د سترګو جنګ له دا محاذ ښکلی دی او د باچا خان بابا د ژوند فلسفه د باچا خان بابا د ژوند فلسفه انجام ښکلی دی آغاز ښکلی دی د باچا خان بابا د ژوند فلسفه انجام ښکلی دی آغاز ښکلی دی په توره شپه د سحر زیری وکړه وتورانه کې ستا آواز ښکلی دی او مقتده پروفیسر صاحب ټول ماروخان پکې خپل ځان لټوي ټول ماروخان پکې خپل ځان لټوي عزیز یاره ستا بیاز ښکلی دی مننه منم چې دا یوه ګناه به مې اوله نه وه منم چې دا یوه ګناه به مې اوله نه وه خو چېرته کړي بیا ما داسې ګناه بله نه وه منم چې دا یوه ګناه به مې اوله نه وه خو چېرته کړي بیا ما داسې ګناه بله نه وه هېڅ لمر راته شا له لورې غږ وکړو چې هغه سایه لمر راته شا له لورې غږ وکړو چې هغه سایه چې تا نه مخکې وروانه د تا خپله نه وه لمر راته شا له لورې غږ وکړو چې هغه سایه چې تا نه مخکې وروانه د تا خپله نه وه د محبت په دښمنانو کې مې خوب لیده چې د محبت په دښمنانو کې مې خوب لیده چې ما پورې سر نه و په تا پورې څنګله نه وه د محبت په دښمنانو کې مې خوب لیده چې ما پورې سر نه و په تا پورې څنګله نه وه کامیاب په دې وم چې مې هر ځای کې ودار ګټلی کامیاب په دې وم چې په هر ځای کې کامیاب په دې وم چې مې هر ځای کې ودار ګټلی ناکام په دې وم چې په شاره سره ډله نه وه کامیاب په دې وم چې مې هر ځای کې ودار ګټلی ناکام په دې وم چې په شاره سره ډله نه وه اخري شعر دی څه تش د تا ذکر پکې نه و ځکه کم ښکارېدو تش د تا ذکر پکې نه و ځکه کم ښکارېدو ګنې مصرا مې چېرته کمه ده غزله نه وه ډېره مهربانه او ارزمندو ګڼه نور مې د دغ ارماني او ارزمندو ګڼه زه دلته نه ګورم تا میں خود پسند گنا دل زمانی پہ غور تزرا جانا نشمنی وی دل زمانی پہ غور تزرا جانا نشمنی وی دل زمانی پہ غور تزرا جانا نشمنی وی گانی پتا پسماتی گم بن پبندو گنا گانی پتا پسماتی گم بن پبندو گنا زدن تن گورمتا میں خود پسندو گنا یادی پدی خلقوں کی عقل او شعور پیداشی یادی پدی خلقوں کی عقل او شعور پیداشی یادی پدی خلقوں کی عقل او شعور پیداشی یا گن دین او رستما سمرقندو گنا
یاګانې دین ورستو ما په سمرقند وګڼه زه درته نه ګورم تا مې خود پسند وګڼه. خپل زړه لټوم هغه چې کله د لوستو نه پس کتاب راکوي. ډاکټر زبیر اسرت صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي تاسو ته خپل کلام واوروي. بسم الله الرحمن الرحیم. د محترم صدر استاسو ټولو مشرانو په اجازت باندې یو روماني غزل به ته ووایم. ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم کنه. ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم کنه او تاو چې له احساس د غنو شپول کم نو درځم کنه. ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم کنه تاو چې له احساس د غنو شپول کم نو درځم کنه. او ما ته نارې مه وهه چې راشه او راځه کنه. ما ته نارې مه وهه چې راشه او راځه کنه. ذهن او زړګي چې لږ په تول کم نو درځم کنه. ما ته نارې مه وهه چې راشه او راځه کنه. ذهن او زړګي چې لږ په تول کم نو درځم کنه. او ستا جولې جولې دیدن به څه کې راوړم ته وایه. ستا جولې جولې دیدن به څه کې راوړم ته وایه. خپلې دواړه سترګې چې کچکول کم نو درځم کنه. او زه به آخر وایه کنه ستا زلفو له سره وړم. زه به آخر وایه کنه ستا زلفو له سره وړم. دا میره وطن چې سره غانټول کم نو درځم کنه. ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم. او زلفې سترګې شونډې رخسارونه او خالونه ستا. زلفې سترګې شونډې رخسارونه او خالونه ستا. دا د ژوند رنګونه چې ټول ټول کړم نو درځم کنه. ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم کنه. او زه به ستا د حنایي منګولو سرې اوبه به څه کسکم. ستا د حنایي منګولو سرې اوبه به څه کسکم. جوړ چې ورته لپې نه کنډول کم نو درځم کنه. ستا د حنایي منګولو سرې اوبه به څه کسکم. جوړ چې ورته لپې نه کنډول کم نو درځم کنه. مختره چې وارو کا لازه ستا په ول ول خبرو نه رسم. وارو کړه لازه ستا په ول ول خبرو نه رسم. فکر چې حسرته د بهلول کړم نو درځم کنه. ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم کنه. او تاو چې له احساس د غنو شپول کم نو درځم کنه. ډېره مهرباني. جماعت په ګوټ کې ناست یم چې ماښام شي نو تکل د میخانې کم. ته چې ورځ په ورځ زما نه لرې وځې زه خو دې خبرې تا ته در نږدې کړم. فیاض خشکي صاحب ته بلنه ورکوم چې مایک ته راشي او هغوی هم تاسو ته یو څو شعرونه ووایي. فیاض خشکي صاحب. ډیره مننه. پروتوکول خو مات شو خو زه د ډېرې پخوا زمانې لیکوال وم. نو بیا چې کله موسیقۍ ته شوم نو په تخلیقي خلکو کې دا کار دی چې دی په تخلیق کې په کم طرف ته شو نو بل طرف ته نه بیا پاتې. نو د کاظم خان او د ګران نیاز بابا په وجه باندې خدای ته مې سوال وکړو چې الله پاک چې د خلکو کې کېناستم که نه نو اوس هم څه خو راله راوله که نه. نو یو درې شعرونه وایم که راته رایاد شو چې رنګونه د دنیا خو د شمیرلو نه بهر دي. رنګونه د دنیا خو د شمیرلو نه بهر دي. نه هر یې ټول ماړه دي خو ماړه یې ټول نه هر دي. مننه. او چې خدای وي خبر کړي د هغه نه ځان خبر کا. چې خدای وي خبر کړي د هغه نه ځان خبر کا. دا وایي چې خبر یو دغه واړه ناخبر دي. او الوت د تخیل کې وسعتونه ستا د فکر. الوت د تخیل کې وسعتونه ستا د فکر. دا واړه وسعتونه مې کرم ستا د نظر. ډېره مننه. چې پراته وو نو پراته اوس هم پراته دي.
چې پراته وو نو پراته اوس هم پراته دي خپل منزل ته ژوندن ګړندي خلک چې پراته وو نو پراته اوس هم پراته دي خپل منزل ته ژوندن ګړندي خلک بس په دې شي پېژندې چې منتشر دي بس په دې شي پېژندې چې منتشر دي بل نوم نه لري زموږ د ګړندي خلک بس په دې شي پېژندې چې منتشر دي بل نوم نه لري زموږ د ګړندي خلک او مړي هېڅ کولی نشي خو حیران مړي هېڅ کولی نشي خو حیران یم ستا مړی سترګې څنګه وجدي ژوندي خلک مړي هېڅ کولی نشي خو حیران یم ستا مړی سترګې څنګه وجدي ژوندي خلک او ته خاطر غوندې په تشه خولې غواړې ته خاطر غوندې په تشه خولې غواړې ایسه یار باندې سرونه شیندي خلک خوشبو گلابا خوشبو گلابا پانا پانا لگنچے پریوتے مینا دیکھا مشولا یارا لجذبے پریوتے خوگو وگمو بائے فضا پسر واخستلا خوگو وگمو بائے فضا پسر واخستلا پر مشکن بو پریشان زلفو دلم بے پریوتے خوشبو گلاب خوشبو گلاب گلون سرناخ کاتا پا ادب نیولی گلون سرناخ کاتا پا ادب نیولی باقی چیستاد گلابی باقی چیستاد گلابی حسن جلوے پریوتے خوشبو گلابا راشا چیخ کل دیدا گلو نوڈکی سانگی کلما راشا چیخ کل دیدا گلو نوڈکی سانگی کلما زما زولی کیے دجون خوگی میوے پریوتے خوشبو گلابا لکا امسا دی تکیرا کڑلا قدم پا قدم لکا امسا دی تکیرا کڑلا قدم پا قدم پرما دے ڈویرے پرما دے ڈیری لوروانے او قرضے پریوتے خوشبو گلابا بیتا دینا شمبیل تا بد جن سا مزوی
बिता दिन शंबेलता बद जन समझवी स्ताप सबब राता द जन तरखे ख्वगे प्रेवते खुशबू गुलाबा पाण पाण लगुंचे प्रेवते गरीब सड़े उतूर के चाहे नुमना पे जांदो गरीब सड़े उतूर के चाहे नुमना पे जांदो स्ताला इकरामा स्ताला इकराम प्रेद शर दुर्दाने प्रेवते खुशबू गुलाबा पाण पाण लगुंचे प्रेवते मीना दे कामशुला यारा जज्बे प्रेवते खुशबू गुलाब